زړه مې د درد او د لمبونه نه خبره نه دی زړه مې د درد او د لمبونه نه خبره نه دی ما محبت په نره کړی دی په یاره نه دی تاته کې ټیټ دی تاته ځان هم ترخولی شي خو تاته کې ټیټ دی تاته ځان هم ترخولی شي خو ساده شنه زما نظر دومره بې سره نه دی خدایه د مینې د درنو پیټې به څنګه وړي خدایه د مینې د درنو پیټې به څنګه وړي جانان خو ګل هم شو کولی د ډنډره نه دی خدایه د مینې د درنو پیټې به څنګه وړي جانان خو ګل هم شو کولی د ډنډره نه دی ځان له په کاڼو کاڼو زړونو کې هم لارې کوي ځان له په کاڼو کاڼو زړونو کې هم لارې کوي جانان ستا شاهد سداسې بې هنره نه دی قدرمنو غږ دی د پښتونخوا ریډیو 2.2 پېښور ستاسو کوربه شاهد علي شاهد تاسو ته یو وار بیا هرکلی او په خیر علي وایي او بالکل دغه یادګیرنه درکوم چې زموږ ستاسو ملګرتیا روانه ده اوس نه ټیک تر 10 بجو پورې یو بل سره بالکل نیغ په نیغه د هوا په چپو او قدرمنو په دې پروګرام کې ستاسو لپاره خوندوره موسیقي ستاسو انتخاب کلامونه او ستاسو سره په خپل وخت خبرې دغه به کوو دا پروگرام په دې برخه کې چې زما سره د کوم ملګرو انتخاب کلامونه دي زه غواړم چې هغه ستاسو نظر کما د عمر دراز مروت غزل دی را سره ستاسو نظر کوم عمر دراز مروت وایي چې په دې بلا پسې سبا بل بلا را درومي په دې بلا پسې سبا بل بلا را درومي دې بلا پسې سبا بل بلا را درومي جانم پدا چې په خندا پسې جڑا را درومي دې بلا پسې سبا بل بلا را درومي جانم پدا چې په خندا پسې جڑا را درومي خپل خواهش د بربادۍ ویره په زړه کې ساته خپل خواهش د بربادۍ ویره په زړه کې ساته بل ډیو پسې وکور ته هم هوا را درومي خپل خواهش د بربادۍ ویره په زړه کې ساته بل ډیو پسې وکور ته هم هوا را درومي د زړګي کور ته مې په غم پسې غم ځکه راځي د زړګي کور ته مې په غم پسې غم ځکه راځي هوښیاران وایي چې دنیا پسې دنیا را درومي د زړګي کور ته مې په غم پسې غم ځکه راځي خیاران وای چې دنیا پسې دنیا را درومي نن یې چې زړه را څخه وړه په نیت یې دومره پوه شوم نن یې چې زړه را څخه وړه په نیت یې دومره پوه شوم زما قاتل زما په سر پسې به بیا را درومي زه د دې قام د مستقبل په انجام دومره پوه شوم زه د دې قام د مستقبل په انجام دومره پوه شوم څومره چې مخکې تک کوي دومره په شا را درومي ګیله هیڅ چرې د هغه له بې غورۍ نه کوم زه ګیله چرې د هغه له بې غورۍ نه کوم ما د جړا خدای زده په خپله نیمګړتیا را درومي ګیله زه چرې د هغه له بې غورۍ نه کوم ما له جړا خدای ز د پخپل نیمګړتیا را درومي قدرمن بالکل دغه د عمر دراز مروت غزل و غختل می چستا سو نظر کوم ډیر خوندور کلام باور لرم چستا سو به هم خوښ شي وي د دلاور منصور غزل دی را سره د ما ډیر خوښ غزل او تاسو به هم خوان دخلي ګور دلاور منصور سی وای دلاور منصور وای چې سوالونه مینتونه دی زاری ده خو یاری ده سوالونه مینتونه دی زاری ده خو یاری ده ملګرو کې سټو ول درباری ده خو یاری ده سوالونه مینتونه دی زاری ده خو یاری ده ملګرو کې سټو ل بازاری ده خو یاری ده خپل غزل غزل مصر مصر کې مرازه کو
د خپل غزل غزل مصره مصره کې مرازه کو منم چې ادبی ریاکاری د خو یاری ده د خپل غزل غزل مصره مصره کې مرازه کو منم چې ادبی ریاکاری د خو یاری ده چې دا به مینه مینه شي او دا به په خندا شي چې دا به مینه مینه شي او دا به په خندا شي د خورو د بوتکی سره خواري د خو یاری ده د خپل دوایې د خرڅولو چل مې زده دی د خپل دوایې د خرڅولو چل مې یاد دی شپېرې راته زده ده مداري د خو یاری ده د خپل دوایې د خرڅولو چل مې یاد دی شپېلې راته زده ده مداري د خو یاری ده د ګلو رکیبې کې به د غن چوم واپس کړي د ګلو رکیبې کې به د غن چوم واپس کړي لا دغه سلسله زمونږ جاری د خو یاری ده دا سترګې دي چې د جاړي او دا شونډې چې د خان دي دا سترګې چې د جاړي او دا شونډې چې د خان دي منصور دغه ټوله مکاري ده خو منصور مینه نه ده مکاري ده خو یاري ده دا سترګې چې د جاړي او دا شونډې چې د خان دي منصور مینه نه ده مکاري ده خو یاري ده قدرمنو بالکل دغه ده محمد ګل نه د محمد ګل منصور نه د دلاور منصور غزل و د محمد ګل منصور غزل به درته انشاءالله چې بل ځل دغه پروګرام کې شریکوم او د رضوان الله شمال غزل در سره غواړم چې هغه هم ستاسو نظر کوم د دیر سره تعلق ساتي رضوان الله شمال وایي چې مینه په دې شرط کس غمل شي نو یا بسم الله مینه په دې شرط کس غمل شي نو یا بسم الله اور که په زړه کې ګرځول شي نو یا بسم الله مینه په دې شرط کس غمل شي نو یا بسم الله اور که په زړه کې ګرځول شي نو یا بسم الله پچار صدوالو سپلو زین لارې نه کچ کیږي پچار صدوالو سپلو زین لارې نه کچ کیږي خپو ته نالونه کا وهل شي نو یا بسم الله ما که د لاړې تیرې نه کړلې نو بیا ووایا ما که د لاړې تیرې نه کړلې نو بیا ووایا ته که یې ماته راته کړلې شي نو یا بسم الله که دوه جهانه درته نه بخم شمال به نه یم که دوه جهانه درته نه بخم شمال به نه یم که یو ماښام راته بخلې شي نو یا بسم الله قدرمن بالکل دغه د رضوان الله شمال غزل و ډېر خوندور کلام دړه پورې کلام او د امیر واحد طایب غزل دی سره ستاسو نظر کومې امیر واحد طایب وایي چې ازار د خپل رخې رخې ګریوان به راپسې شي ازار د خپل رخې رخې ګریوان به راپسې شي که ته رانه هېر شوی یې قرآن به راپسې شي په دشته د بیلتون چې دې ورګټ شمه خبرې په دشته د بیلتون کې د ورګټ شمه خبرې د غم بلا د هجر خاماران به راپسې شي زه هغه سړی نه یم چې د چانه به یریږي زه هغه سړی نه یم چې د چانه به یریږي چې څومره دي دا واړه غمازان دې راپسې شي زه هغه سړی نه یم چې د چانه به یریږي چې څومره دي دا واړه غمازان دې راپسې شي زه نه غواړم چې یو انسان دې ماته خیری وکړي زه نه غواړم چې یو انسان دې ماته خیری وکړي زه غواړم چې دعا د هر انسان دې راپسې شي الله مې د ساتي ستا د غضب غضب نظره الله مې د ساتي ستا د غضب غضب نظره جانان ستا نظر مهربان دې راپسې شي خبره که د دین او د وطن وي نور څه نه وي خبره که د دین او د وطن وي نور څه نه وي نو زه به ترنه مخکې یم یاران دې راپسې شي ویل یې چې طایب راپسې نه کوي ملنډې ویل یې چې طایب راپسې نه کوي ملنډې پروا نشته ملنډې د جهان دې راپسې شي او قدرمنو د اختر ننګیال غزل دې راسره هغه ستاسو نظر کوم اختر ننګیال وایي چې داسې لمحه زما په ژوند چرې راغلې نه ده داسې لمحه زما په ژوند چرې راغلې نه ده چې ستا د یاد چپه یې ځان سره راوړلې نه ده داسې لمحه زما په ژوند چرې راغلې نه ده چې ستا د یاد چپه یې ځان سره راوړلې نه ده خیاران وایي چې د یو زړګي نه بل ته لار وي
خیاران وای چې د یو زړګین لار وی بلتا خو چې دا ولېستا زړګی ته لار تل نه دا ما اوریدلی چې د یو زړګین لار وی بلتا ما اوریدلی چې د یو زړګین لار وی بلتا خو چې دا ولېستا زړګی ته لار تل نه دا خکلی هم ډیر ده حیا او غیرت هم لري خو خکلی هم ډیر ده حیا او غیرت هم لري ډیر خو چې غریب ده نو ځکه چا غوښتلې نه ده خکلی هم ډیر ده حیا او غیرت هم لري ډیر خو چې غریب ده نو ځکه چا غوښتلې نه ده هغه چې تا سره ده تلې ستمګر جانانا هغه چې تا سره د تلې ستمګر جانانا بې سا ګرځېږم هغه سا مې لا راغلې نه ده ننګیاله مخکې به اختر په اختر اوشو دیدن ننګیاله مخکې به اختر په اختر اوشو دیدن ننګیاله دا ځل مې اختر کې هم لیدلې نه ده قدرمنو بالکل دغه د اختر حسین ننګیال غزل یو غزل بل شریکوم چې دغه د یو ملګري غزل دی دا خالد خلیل د دې نه پس به موسیقۍ ته ځم خالد خلیل وایي چې خالد خلیل صاحب وایي چې پرېږدي مې نه په ما پسې دنیا راغستې ده پرېږدي مې نه په ما پسې دنیا راغستې ده ما وخت نه ځان له لږې غوندې سا راغستې ده هماله بس هماله بس هماله سزاګانې هماله بس هماله بس هماله سزاګانې قسمت را سره سمه ناروا راغستې ده هم مال بس هم مال بس هم مال سزاګانی قسمت را سره سم ناروا راغستې ده نن بیا جوړی ملګرو پس نقص ته تنګ کړی نن بیا جوړی همزولو پس نقص ته تنګ کړی د ناست آینه ګوره بیا راغستې ده نن بیا جوړی همزولو پس نقص ته تنګ کړی د ناست آینه ګوره بیا راغستې ده تیاری که دا بیلتون لاره کی وی نو خیر دی وی دی تیاری که دا بیلتون لاره کی وی نو خیر دی وی دی ما ځان سره د چا د یاد رڼا راغستې ده تیاری که دا بیلتون لاره کی وی نو خیر دی وی دی ما ځان سره د چا د یاد رڼا راغستې ده زمانه بغیر بل چوړې نشول نو زکه زمانه بغیر بل چوړې نشول نو زکه ما ما خپل زندگی په خپل املا راغستې ده زمانه بغیر بل چاوړې نشول نو زکا ما خپل زندگی په خپل املا راغستې ده چپکې نه بس جړا ده او جړا ده او جړا ده چپکې نه بس جړا ده او جړا ده او جړا ده خالد ملتا هسه خندا راغستې ده چپکې نه بس جړا ده او جړا ده او جړا ده خالد مړتا هسې خندا